ناغینه بعد ورور سوال کړی دی، وای په دې نسوارو سیګریټو باندې اودس ماتیږي او که نه. د دې خبرې جواب ولا حول ولا قوه الا بالله. په سیګریټو او نسوارو او په دې شیانو باندې اودس نه ماتیږي. مختصر به زه دا خبره وکړم، لیکن دا حرام دی او دا ګندګي ده، او د هغې پرېښودل دا واجب دي. په دې باندې اودس ماتیږي نه، خو د دې ګندګي دا پرېښودل دا واجب دي. نو که چېرته یو سړی دغه سیګریټ وڅکي یا نسوار وکړي او بیا مونځ وکړي، نو د هغه مونځ خرابیږي نه، دا مونځ یې صحیح دی او نه د هغه اودس خرابیږي. او لیکن دومره ده چې دغه د هغه مضراتو نه دي چې الله سبحانه وتعالی هغه حرام کړي دي، او په دې باندې امر کړی دی چې دا نه سړی ځان وساتي او د هغې د شر نه ځان وساتي او د هغې ګندګۍ نه ځان وساتي. د دې استعمالول هم جایز نه دي، او د دې تجارت هم جایز نه دی، غسل خرڅول د دې حرام دي. الله سبحانه وتعالی فرمایلی دي یسألونک ماذا احل لهم، دا خلک دا تپوس کوي چې حلال څه شی دي چې هغه سړی استعمالوي. نو الله سبحانه وتعالی دغه جواب ورکړی دی، قل احل لکم الطیبات، پاک شیونه چې څومره دي دا ټول حلال دي. او الله سبحانه وتعالی ویلي ویحل لهم الطیبات ویحرم علیهم الخبائث. الله رب العالمین پاک شیونه چې څومره دي دای حلال کړی دی او چې څومره ګنده دي نو دای حرام کړی دي. نو ټول پاک شیین هغه حلال، او ټول مردار او خبیث او ګنده شیین هغه حرام. نو د دې وجه نه د دې نه ځان ساتل پکار دي، او د دې عادت پرېښودل پکار دي، او ځکه چې دا ګناه ده، او د ګناه په وجه باندې سړی په ډېر نقصان کې پرېوځي، د خلکو مونځونه په هغې باندې خرابیږي، مالونه نه سړی خرابیږي، هسې مال ضایع کول دي، او په هغې باندې اوقات خرابیږي، د انسان زندگی په هغې باندې ګډوډیږي، صحتونه خرابیږي په هغې باندې. نو په کار داده چې مؤمن بنده هغه د خپل صحت او د خپل مال او د خپل بدن او د خپلې فایدې سوچ وکړي، او د هغې نه ځان وساتي چې هغه کوم الله سبحانه وتعالی حرام کړي دي، او د دې نه بالکل د زړه د اخلاص نه توبه وباسي او دغه ګناه پرېږدي. نو دغه بهتره خبره ده، او په کار ده چې په دې باندې مؤمن عمل وکړي. هذا والله اعلم.